ସେମାନେ ତମ କାଲେ ଖାଉନି ପଇସା ନିଗଲେ ଆଉ ତମର ଯେମିତି ପତନ ଲାଗି ଆଉ ଦେଖରେ ଯେମ କହ ଆଉ ଇ ଜିମା ତ ଦିମୁ ଆଉ କୋନ ଇ ଜିମା ତ ଦିମୁ ବିବି ଦା ଖାୱନ ଚିରି ଦା ସେ କାର କହୁ ଶୁକୁ କାର କହୁ ସାର ବତଲ ମାହାମ ବରା ତ ପରିଶ ଟିକର ଶୁକୁ ଦା କାର ବକୁ ଦେଶ ନବେ ଶକି ରାଉ نو د سین نوې شګر وړي خپل لکه مزدور کارو اور مزدور کار خپل شګر کار وکړو مزدوران مسر سر وتلو ما هم راتلو او اته کال یو شو تقریبا اته کال یو نو نه کال یو شل سمې د بر شو او دې کې د مړه جمد په پته نشي او کو سر کټا او اوسرو هټا نو پور غاړه د خځخیل تاڼه او په خور اسلام آباد او دا نېشنل دفتر دا سر کټا او کدی چې دا څه زګونه به دي چې موږ درخواست نور کړل موږ ته د مړو ته جمدو اس پته مې نشته موږ ته چې کدی نه درخواست نور راشي موږ ته په سر کټا اوس کړې موږ سر کټا اوس راشي سر کټا اوس کوي نشته اولې چې ونه یو کال موږ ولا دا په سر سر په بول زما خو اخې راوړل او کی مړې کې نه دا یو شې شو بل شې شو جامې دا به ته واغسته ساشت زوشته ورګو ګولا چې بیا به زغه شو وستا اوس بیا به کله به پلان کې چې بختر به شو موږ ولا جامې ارسته جوړه ته موږ برالو چې جامې مردا مل موږ راړې موږ ته هغه نشته کوه کته بوللې کله یو څه بوللې کله بل څه ته بوللې نو تاسو نه چې کوم سيزونه دي هغه به د نو واغشت لغه تاسو چې کوم توفي بازار ولاړ سر پر اساسل صابون چې سي اټو پي راځي چې د چې څنګه مونږ شه زما خو خیده چې دا سونه مده تا نه د ټول سيزونه غشتي دي دا چې د نه زمانه دی یو کال نه دی دوه کال پورې هغه ستري زما خو خیده دا هغه زه د خپل پلار سره روسي کوم زما خو خیده هغه د میقالات خراب یا غزر مزګې کار نه کوي او د نه هکاله نه تاسو بيخي پته نشي چې هغه چرته دی سره سره چمګو سره پته لګیم نو ما ته د سینو چې یاشته یا نشتی ما له خو سبا په سوال سره واده سونه مو د شی و چې سره یو نه هم میاش په لسو میاش هغه ونی نو نه هم میاش نو تاسو ما شومان شته زما یو زه شی او هغه نه رستو چې هغه ونی یو میاش شو هغه ټا پرشن شی او ما هغه بیا جوړ شو هغه مړ شو نو ستا لکه اوس چې کوم دین او بچیم دین نشته دغه هم نشته او سر نه هم لسم کال روان دی ابا ما خان اجوړه مروغ ورځ مې نه کړه کله مې یو مرز کړه مې بر مرز نه پلار کړه سه حکومت له خوشاله کړه پلار کړه نشکې راسته کومړې جماعت دې مو یو جمدې جماعت دې وای چې مړې څه څه کانه نشم هغه جمدې زما خاون دې ما نه راکې دې سر ملاقات کړي ته وای چې کوس مړ مينو ماته دې وای چې بس مړ دې چې زما څه کانه نشم تمه کتی شي ستاسو په علاقه کې نور داسې الله نه دا مې وکړم چې زما خاون پښتوشتي لکه خوده پک به راوي مې یقین دا ساتم چې الله نه دا باور سره چې لکه پښتوشتي الله دې پک به راوي او ستاسو په علاقه کې نور خلق داسې شته نور خزشته چې خاوندانې دې بوتلې دي بچي دې بوتلې دي او ډېر خلک ته لکه اوس موږ ته پته نشي لکه د دنیا خلک ته داسې سو دا غره چې لکه دون دون خلک ته شتي پښتوشتي دا سړک په دغه کې د بل کې چا څه کار دی نو دا چې څونه خلکو نه لکه وستا خاوند تیر نه هکال نه نشه تر پلار په کوروم داسې ناشته کنه دا سه به نوري خزي می چې سره د بچو بس پلار نه کور نه ناشتي ها خو هغه باندې ناشتي چې زنه پلار کر نه سم دا غره نه پوه چې خاوند کر نه سي پلار کر نه سي زه د پلار کر سي کوم زم را زم د خو خس پر کرا هغه را لم دې سره سګه خو بیا موږ لکه د عمر لګول کلی ورون ته نشه کېراسته سوکراتس بل میں لوگ پھاڑ کے سن جو خود خپل قانون تے نستے ما یہ جو اللہ پاک میرا ولی کنے زما وقت لے صاحب کرے نو ستا زوانی لک ستا دغه چې زما دا مو زیرا زینو زو زوانی کم نو بډای کی کما جون دے دا ډیر ګران جون دے تیری کی راځي خو نو ډیر تکلیف دے دے ته اوس عمر نو زما خپل مور جام دی عمر نو زما درونه جام دی څه بچی چل کو پای ما ته مال غوډم څه دغه راګی کنه دا پړ سخت تیروم چاته سره یم دا لس کاله دومره تکلیف دا دومره منډی ترړې ته تویز اسلام آباد ته لاړم دغه ته لاړم هر ځای ته لاړم نو دا هر دا چرته امید درکړې د چیرې را بشي یا څه ما ته وی دا ته درخواستونه ار سره ولګي ما ته وی دا درخواستونه تاسو سره شته تاسو ما سره درخواستونه شته ملاقات
چې ستا په دې خاون هغې وایي څه چې الزام سو ځکه چې دا ته کوم خبره کوې نو ستا خاون مزدور کار و د شګو کار به شګو دا کار و نو الزام پسې نو الزام پې تا لولی هغه وایي لکه ما نغلا کړله نه مې زنا کړله او چېرته یې ورځ نیومې ډوډۍ ورکړي تو به رال پکې نوم لیکلی تا ښه به کړی ما هېڅ چلوم نه دی چې ډوډۍ یې ورکړي لکه دته به ما غلار شي لکه دا چې تا خو څوک کیسې وسوک وایي او ما هېڅ چلوم نه دی کړی خو دغه یو ورځ دوه مې ډوډۍ ورکړلې دا خو هر سړی له خلک بس پې ته خلک ډوډۍ اچوي تاسو فوج لږ ته ډوډۍ نه ده ورکړې نو پوج خو لکه چې غواړه نو ورکړې ډوډۍ والا ورکړې اوبه والا ورکړې چې ته پیسې غوښتل ورکړې دي داسې نه چې نه دي ورکړې هر سړی له خلک ورکړل ولې چې ته راشي په کلي کې ستا سره انسان اوسېږي ته بله خامخا اوبه سه نه ورکوې پوی والا اوبه والا خامخا هر څه والا ورکړې څه به یې غوښتل موږ بله ورکول اوس دغه وای چې کوم خلک دي هغې وایي چې دومره خلک موږ سره نشته وایي چې دا خلک اسې لګیا دي خو دلته خو دومره ښځې مونږ چې راغلي وو نو هر دویم کور کې یوه ښځه ده چې هغې یا زوی روک دی یا خاوند روک دی یا رور روک دی رښتیا خبره یوازې په ما نه په هر سړي دی داسې نه یم چې په ما ده او په بل سړي نشته خو زما نه به خلکو ډېر ولې زما پلار دی ډوډۍ مې دي خو دا هر څه مې دي ځکه زما درته هېڅ تکلیف هم نشته خو بیا هم خامخا عمر له خپله د پلار ګنه شکې ستا ځواني خو دغه شوه تا صرف اته نهه میاشتې هغه سره تېرې کړې نهه میاشتې مېسې کړې په لسمه میاشتې په لکه کال مو شو چې دغه چې سم ونیو میاشت پس زما ماشوم شو هغه په غټه پرشنه هغه مړ شو ډېر تکلیف دی د کور ډېر موږ به دوا کوو چې خدای دې راولي ډېره مننه ډېره